بسم الله الرحمن الرحیم. زیم بلال د ډیټابیس کلاس سره او نن به وایو د MySQL ګروپ بای کلاس. ګورئ زموږ سره دا ټیبلز دی، یو زموږ سره امپلای ټیبل دی، یو زموږ سره سی کوډ مطلب کنټری کوډ ټیبل دی. ټیک شو، په دې کې تاسو وګورئ زموږ سره زه داسې غواړم چې زموږ سره کم امپلایز دي، مطلب د KSA نه، پاکستان نه، افغانستان نه، UAE نه زموږ سره څو امپلایز دي، څومره امپلایز دي. دلته که تاسو وګورئ دا به زموږ سره داسې راخلي. د KSA نه زموږ سره 2 امپلایز دي. دوی څنګه راواغستل؟ دا د ګروپ بای کلاس په ترو باندې دا نیمز راواغستل. ګورئ KSA زموږ سره 1 کوډ د KSA دی کنه، دلته زموږ سره KSA راواغست. KSA په دې ځای کې زموږ سره 1 کوډ شته کنه، دا دی کنه، زموږ سره KSA راواغست. بیا پاکستان زموږ سره راواغست. دلته په دې ټیبل کې زموږ سره 2 شته کنه، دا دی کنه، او 2 زموږ سره د پاکستان کوډ دی کنه، دلته زموږ سره 2 راواغست. بیا زموږ سره 4 دی، دلته 4 دلته زموږ سره د چا کوډ دی؟ د UAE کوډ دی، دلته زموږ سره UAE هم راواغستو. اوس زموږ سره ټوټل ورکرز د دې سره هم راوستي چې زموږ سره د KSA نه څو ورکرز دي، د پاکستان نه څو ورکرز دي، او د UAE نه څو ورکرز دي. د KSA نه زموږ سره 2 دي. نو دوی څنګه زموږ سره واغسته؟ د اګریګیټ فنکشن په ترو باندې. دلته زموږ سره 1 یو دا دی، یو 1 دا دی، دا دوړ زموږ سره 2 شو کنه، کاونټ یې کړو زموږ سره 2 شو. بیا پاکستان 2 کوډ دی، دا زموږ سره یو ځل لیدو، یو یې راواغست. بیا UAE زموږ سره 4 کوډ دی او دا زموږ سره یو دی، نو یو ځل دلته یو راواغست. ټیک شو، دا نیم زموږ سره د ګروپ بای کلاس او کاونټ سیکل زموږ سره د اګریګیټ فنکشن په ترو باندې. اګریګیټ فنکشن زموږ سره سم او مینیمم او میکسیمم او کاونټس، نو دا زموږ سره اګریګیټ فنکشن زو. ګورئ د ګروپ بای کلاس از یوزډ ان کنجنکشن. کنجنکشن به تاسو پیژنئ، د انګلیش په ګرامر کې به تاسو کنجنکشن پیژنئ چې هغه دوه شیزونه د یو بل سره رايوځای کوي. with the select statement and aggregate functions to group rows together by common column values. دا زموږ سره داسې کار کوي چې select statement زموږ aggregate function use کو، نو زموږ سره چې کوم columns دي، کوم common columns دي، پای کې چې کوم common values دي، هغه چې زموږ سره یو ځل راواخلي، یو ځای دې راواخلي. ټیک شو، بیا دې سینټیکس زموږ سره داسې دی چې select columns، کوم columns چې تاسو ځان ته شو کول غواړئ. from table name، table نوم به ورکئ. بیا where condition، where class پکې تاسو هم لګولی شئ، که تاسو پکې نه لګوئ دې ته ضرورت شته دی هم نه. او د هغې نه بعد ګروپ بای کلاس به واخلئ او کالم نیم، کالم نیم چې کوم دی هغه به تاسو ورکئ. ټیک شو، او دا موږ په یو ټیبل کوم زموږ سره یو ټیبل چې په هغې کې موږ یوز کولی شو داسې. ټیک شو، د هغې سینټیکس زموږ سره داسې دی. اوس که موږ په دوو مختلفو ټیبلز نه ډیټا راخلو، هلته بیا موږ جاین کلاس، جاین چې زموږ سره کوم دی هغه به یوز کوو. ټیک شو، select columns from table 1 inner join table 2، دا موږ ویلې on table 1 dot column name equal to table 2 dot column name، او بیا به واخلئ ګروپ بای کلاس. ټیک شو، او کالم نیم دا به واخلئ. سیمپل طریقه ده، ګران پکې څه نشته. راځو پریکټیکل کوو چې تاسو پوه شئ. د پریکټیکل کولو دپاره د ټول نه اول تاسو به زیمپ آن کوئ او را به شئ MySQL ورک بینچ، دا به کولاو کوئ. سټوډنټ کنیکشن دا به زه اوپن کړم. په دې کې ګورئ زموږ سره امپلای ټیبل دی، د ټول نه اول دا به زه ختم کړم. دې کې زه راځم یوز سټوډنټ کوم زموږ سره ډیټابیس چې دی زه هغه په یوز کې راولم. ګورئ دا زموږ سره امپلای ټیبل دی، دا زموږ سره جاب ټیبل دی. select from job. ټیک شو، دا زه رن کړم او دا زموږ سره کنټري کوډ ټیبل دی. ټیک شو، زه راځم دا هم تاسو ته شو کوم. زه راځم امپلای ټیبل کې. ګوره دې کې زه ګورم چې زموږ سره کنټریز څو دي. ګورئ دلته زموږ سره 1 1 2 1. ټیک شو، زه ځان ته شو کوم select، او دلته زموږ سره کالم نیم به موږ ورکوو کنه. کالم نیم زموږ سره دا ټیبل دی کنه، دې ټیبل نه زه شو کول غواړم کنه، نو کنټري، او دا کنټري زه شو کول غواړم. ټیک شو، نو کنټري. ټیک شو، د هغې نه بعد فنکشن اګریګیټ کاونټ فنکشن به زه واخلم. په دې کې زه کوم یو کاونټ کول غواړم، کوم کالم کاونټ کول غواړم، نو زموږ سره کوم کالم چې زه کاونټ کول غواړم هغه همدا دی. ټیک شو،
د دې نیم به ورته زه ورکړم country. ټیک شو. او بیا فرام ټیبل نیم زموږ سره کم یو دی فرام امپلای ټیبل نه. ټیک شو. د امپلای ټیبل نه زه ځان ته شو کول غواړم. او بیا ګروپ بای کلاس دا به زه هم واخلم. ټیک شو. ګروپ بای او د دې کالم نیم ګروپ بای کالم نیم زموږ سره کالم کم یو دی کنټری دی. ټیک شو. هم دغه کنټری کالم دی. ټیک شو. که دا زه اکزیکیوټ کم نو ګورئ زموږ سره د کنټری 1 کوډ دی. ټیک شو. راشه امپلای ټیبل ته دلته زه select from employee دا زموږ سره امپلای ټیبل دی. ګورئ وګورئ 1 کوډ زموږ سره 1 څو ځل دی 1 2 3 دلته راشئ 1 زموږ سره څو ځل دی 1 دی کنه او څو ځل دی زموږ سره 3 ځل دی. ټیک شو. بیا راشه دلته زموږ سره څه شی دی 2 دی 2 زموږ سره څو ځل دی 1 ځل دی. راشه دلته زموږ سره 2 دی کنه 2 زموږ سره څو ځل اغستی 1 ځل اغستی. اوس زه په جاین باندې راوستل غواړم مطلب د دې امپلای سره زموږ سره کنټری کوډ چې کوم زموږ سره دی دا نیم زموږ سره چې کوم دی دا دی راشي مطلب 1 دی کنه او 1 زموږ سره پاکستان دی کنه دلته زموږ سره 1 څه شی راغستی 1 راغستی چې دی 1 په ځای ماته پاکستان راشي او د دې 2 په ځای باندې دلته زموږ سره کنټری کوډ 2 د څه شی دی د کیس ای چې دا زموږ سره کیس ای راشي. نو په جاین باندې موږ کولای شو زه به واخلم انر جاین. ټیک شو. انر د امپلای ټیبل په ځای باندې به زه الیاس واخلم ای انر جاین. ټیک شو. او موږ وسه کم ټیبل جاین کول غواړو نو کنټری کوډ سی کوډ دا ټیبل وسه زه جاین کول غواړم کنه سی کوډ او د دې په ځای به زه الیاس واخلم سی. ټیک شو. ان امپلای ټیبل لیکنه ای ډاټ د امپلای ټیبل کم یو کالم راشه کالم امپلای ټیبل ته د امپلای کالم دا کنټری نو ای ډاټ کنټری ایکوال ټو نشان او د کنټری کوډ ټیبل د دې الیاس منګه اغسته سی ډاټ د دې سی کوډ ټیبل کم یو کالم نو راشه د دې سی کوډ ټیبل سی آی ډی کالم. ټیک شو. هم هغه انر جاین چې موږ څنګه ویلو مخکې تیر کلاس کې سیم هم هغه شان کار دی. ټیک شو. دا دې راواخلي خو دلته په دې ځای کې دا به تاسو لږ چینج کړئ. ټیک شو. په دې ځای کې زه وایم چې ماته د شو شي څه شی د دې په ځای دې ماته نیمز شو شي کنه لکه اس ای پاکستان یو ای ای داسې وغیره وغیره. ټیک شو. نو هغه چې زه شو کوم نو زموږ سره کم یو ټیبل دی سی کوډ ټیبل دی او نیم زموږ سره د کالم دی کنټری نیم. ټیک شو. راشه سی ډاټ کنټری نیم او کاونټ کول من کم غواړو نو کاونټ کول من غواړو دا یې زموږ سره دا کنټریز چې کم دي او دا زموږ سره د امپلای ټیبل دی کنه نو ای ډاټ کنټری. ټیک شو. او که دا زه اوس اکزیکیوټ کم نو ګورئ اوس زموږ سره نیمز راواغستل پاکستان زموږ سره 3 ځل دی کیس ای زموږ سره 1 ځل دی. راشه دلته زموږ سره ایک زموږ سره څو ځل دی 1 2 3 او راشه دلته سی کوډ ته کوډ زموږ سره ایک د څه دی د پاکستان دی کنه نو پاکستان زموږ سره 3 ځل دی. ټیک شو. او دغه شان دو زموږ سره څو ځل دی راشه وګوره کیس ای زموږ سره 1 ځل دی او د کیس ای کوډ دلته راشه کیس ای کوډ زموږ سره څه دی 2 دی کنه او دلته راشه وګوره چې 2 زموږ سره دلته څو ځل دی دلته زموږ سره 2 1 ځل دی کنه نو دا زموږ سره ګروپ بای کلاس. امید دی چې تاسو به دې باندې پوه شوي یئ. که بیا هم څوک نه پوه شوي تاسو زموږ سره په واتس اپ باندې کنټیکټ کولی شئ. که ویډیو هم خوښه شوي دا چینل سبسکرایب کړئ چې داسې نوې ویډیوګانو ته تاسو ته په وخت باندې در رسیږي او خپل ملګرو سره هم شیر کړئ چې هغوی هم د دې ویډیوز نه فایده واخلي. راکئ د بل کلاس پورې ماته اجازت د الله په امان.